أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شبكة من برايات سورة البقرة يوشن برايات كورا ولنه باب دي شاول ایتونه کې الله تعالی د قران کریم اعجاز حقانیت تشریح او بیان کې د ویل چې دا قران د الله حق او رښتینی کتاب دی که چرته د بل چا ګمان پې کوي نو د بل چا مقابله اسانه ده الله وی راځي مقابله وکړي د درې حروفو دویم نمبر آیت کہ اللہ ترغیب و تشویق ورکی قرآن لدری صفتونو باندی الکتاب یو خو مضمون ډیر اوچت دی دویم شک بکی نشتا دریم ہدایت دریم او سلورم نمبر آیت کہ اللہ تفسیر دے تقوی والا وکی پشپک صفات و ایمان بالغیب الله تعالی نه دری دری ایمان پیشتا اقامت الصلاة منزه احتمام اتا و زکا انفاق فی سبیل الله قرآن و سنت بانے بے ایمان لری دیمخی کتابونو بانے بے ایمان لری و قیامت باندے دین زمن ہم برایت کہ اللہ بے نتیجہ زگر کڑا دنیا کی داخلک ہدایت والا دی ای دنیا کی اللہ وی کامیاب اسباب دا پلاح ذکر شو چا کم کم شیو نن شپگم اوم نمبر آیت کے دویم جماعت ذکر کئی چی دیرے ویلے شی اہل الکفر شپگم نمبر آیت کے دری صفات یو دا چی دا انسانان اللہ وی انکار کئی دا سر اللہ منینا دویم دعوت ورمانی اثر نکی دریم ایمان نلری اوم نمبر آیت کی بیدی دی سزا اسباب دا علم چاگا زر دی سترگی دی غگون دی طول قرآن عذاب اللہ ورکی عظیم دیر لوی بی قانون داری چی ایمان داری مخ کرا اوڑا دا وجد ایمان نازک ایمان دیر شرافتی شیره کارداو چی پا دیمنس کی منافقان ویرے ویدے یعنی ارس سے بیر کفارو تذکیرے کڑے وی لیکن اللہ کافر زگر کرل منافقان ارس تراؤڑل دی ایمان او دی کفر مسئلہ چی معلوم شنو منس کی منافقان پا خبر معلومی کی ربط ہم دارے دی مخ کہتونے کہ اللہ حال دا ممین زگر کے دی مقام کہ اللہ وزد کافر حال راوڑی ذکر قرآن دا دوار روان کری دی دویم آل تے دی ایمان تذکیرہ وکڑا دی مقام کی دی عزت قانون دارا جی عزت وزد مانے کھا معلومی کی شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ دریم جلد مجموع الفتاوہ مختصر منہ حاج سننے کیلئے کی جی اسلام بکڑے کڑے ماتی گی دو آغت سو کو جاہلیت خون دینی سختی ندری دری آغا دی ایمان پا خون بانی پوئی گیم اللہ ذکر مقام کے دی ایمان تذکرہ دویم دا اللہ دو کسم صفات یو دا اللہ دا رحمت چیغا ممنان لمتوجی دی دویم دا اللہ دا قہر چیغا دا دوی لمتوجی دی ال تا ترغیب ہو دی مقام کے اس ترحیب ال تا امید دل تا اسیر دا کل چی حال دنی مومنانو تشتریوشو نسوار لاغی چی دی نور خلقو بسا دی اللہ جوابو کی عاطفی نکی زگر جدا مخلوق دی جدا جماعت دی ان اللذین آیقن ناغ انسانان کفرو چی کفری کڑے دی سواؤن علیہم برابر تفدوی باندی کفرو چی کفری کڑے
لفظ کفر قرآن کی 225 کر ذکر شوی دی. لغت کی ویلی شی پٹوالی دا. اصطلاح کی دا عدم التصدیق بجمعی ما جا به النبی صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی کم دین راوڑے دے انہیں انکار چی مڑا نہیں مڑی نبی لابا کی سوک دے دا بے دو کس مری یو دا چی انسان دا ملت اسلامی نوروانی وزی او دویم دا چی نوزی چی نوزی لکا حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی وقتالو کفر دا ممن وجل کفر دے چاہل چاہل کافر ہوئی لینو یو قسم گر ایمان نلارو یا باقل متوجی شیئ دل حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائی جہنم کی میں اکثر اہل ورد دور والا زنانا اگر خاون ناشکری کئی تردے پوری شرط دیوری دی چی نپلی روشی آقا کا زنانا نیسی در خاون پہ اجازہ بھی نیسی اگر اجازہ ورکنو نیسی بھی اوکنے ورکو لنے بھی نیسی کی دیش در آقا ضرورت ہی ابل دیر اقسام در کفر دی کفر انکاری کفر جہودی ایدی دا مطلب دے سڑے خمانی چی اللہ شتا رسول شتا خلیکن زڑکی انکار کئی لکش ابو طالب دے ابو جہل دے کم علوم ہو چی دا حق نبی دے ابو جہل اللہ چاوی ویلی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنگرے ویداد اللہ حق نبی دے ویلکا منی ویلینا ویبی خوزما مشتری ختمی کی کل دے مشتری دے ویلی کڑا ما سنگ خلقیات کی سنگ دے خلقی مطرہ مشور شم چ اللہ سر نئی نمکی مشرکان و مجلس سر آدھر یہ من استاد آور آرز منگ داری آلیہ و بدی بیانی تاکہ مشتری غواڑی مشتری بور بور کز غواڑی حسین کز بور بور تجارت غواڑی وچت تاجر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرتے ویش قول لا الہ الا اللہ یہ دا ماتول جی شور بے اویلے چھے منگ بلے عربو کے وکیسا علک راولو تم گلے دا بچے راکہ دا ممن قتل کو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مین آغبانے ماتاو آغوی تاجو دا کم انصاف دے ستاسو بچے بزر ساتم دوا دے انتظام بہم کم دو خوراک و ساک و خبل بچے در مانے وشنا میں خونش کی رہے زیو رکے گئے قدلے اویلے چھے تم لوگ گزارا کوا خلق گوئی گنے گزارا فکار دا اللہ و رسول دے خبری خوش وزدہ سیب خبری نیش دوی دیکھ اسے گزارہ دا کلچ ابو طالب پوچھو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبسو شیرو نیوے لی واللہ لن یسلو الیک بجمعہم حتی اوصل فی التراب دفینا فازدع فی امرک ما علیک غزازتا وابشر بزاک وقر منک عیونا ودعوتنی وزعمت انک ناسحی فلقد صدقت وکنت ثم امینا وعرست دینا لا محالة انہو من خیر ادیان البریت دینا لولا الملامت او حزار مصبت لوجدتنی سمحا بزاک مبینا پی خبشوی لگا چیوی آو بیات ساتا دا طول عرب شرا جمع چیستایو اکتم نشی کانڈا مولے کل اللہ رسی کار کئی پس یو سڑے رہی اسلام بتاید کیو لگئی کل چی قبر لانم قبرستان لبیا بر کار خبولی کزب بیا مڑا ہم سب نشم کولی رو کافر ہم دش عقیدہ وش مڑی چھینی شی کولی دویم دش بیان کولا کچن چھ شب بکس مانی سڑی ہوئی استعمال تک زلو نے پیٹک بیل کا صفا خبری تیر حق دین دیر آوڑے و خیر خواہی اگویر کاکا والی منینا بیا مڑا بیا بجنہ کئی دش ہوئی جب طالب دا جانم دور نوڑا رش حدیث کی رجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بلکہ عباس سے دے بفتنہ وکڑے یا رسول اللہ دے ترخو دے دیر خدمتو نکڑی دی سفیدہ بدلہ ورکلے شوی آو جہنم منس کے پروتو اللہ دے سر لرہ ویستو سپلی دور دے دماغ جو شوی بری پو زبانی روشی اس پک انسان دے دا پیتی بار دا عذاب اول نور دا مقرر دے زین لدہ سوال لازی چھ ار کرے دمرا خدمتوں نے کڑی نو ایمان والرانوڑو جواب دا خدمتوں نے دا اللہ دا رضا را پارنو آغا شمو تبر دے شاگر چا دا رضا را پاری اللہ کفر نفاق تا
تاسر جشی و خبر جیزان لشی بیبلے کئی کفر و شرک دا اللہ سر برخداران جوڑول انکار دا اللہ دا ایتننا کفر جہلی کفر روڑی رو مانا گانو مانی برازی کلب مانا دا انکار سور بقرا کلب مانا دا شرک کلب مانا دا حق پٹولو کل ناشکری کل نفاق کل کفر دا مانا دین دی اسلام مانا عمل نکول کل دی کی مانا دا ارتداد دا کل دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا وفا اتبان واپس کی دل مانا محمد دا بگی سوگ دی نعوذ باللہ من ذالک دیر انسانان انکار گئی کل نفس انکار لوی ریش آیت بانی سوال دی دل تو بلی کافر انسان ایمان نراؤڑی ولی صحابہ خواول یو حالات کے وچے کل دعوتو شو ایمان نراؤڑی محر الوجیس کی ابن عاطل کی مراد کفرون آغا کافر دی شاغا عنادی کافر دی کمچہ بدر کی مردار شو سواؤن علیہم اللہ وی برابر دے پتو ایمانی آنزارتو ہم کئیر ور کی دویل رام لم تنزرو ہم کئیر ور نکی ایمان نراؤڑی دسی انہیں بری سواؤن علی کا وجہ دارت دعی خود پخپل دعوت مانے پیدا اخلی کرا سا مطلب یو سڑے دعوت کئی یو سوکی نمانی دعی لڑی را پیدا را آج رشتہ علی ہمی ویلی ویش کرت دالب سوا قرآن کی راغلی کلب مانا دو وسط او کلب مانا درمیانا برابر والی انذار لفظ قرآن کی اس رشپہ کی اشکرت اللہ را وڑے رہے الاعلام مع التخویف خلق الاطلاع سر دیری بشارت والے ونے والی یو خود انسانان کافر دی دوی سر بشارت مناسب ندی دوی سختی پکار دا ویم دسی مقام دا دعوت کی دیری خبر اڈی را سر کی جنت جنت میں یاد آوا جنت خوبی رہنے دا مومن زیری بلکہ جہنم یاد کا قبر عذابون یاد کا تو میدان دا حشر سختی آدھا کا خپل سڑی ری لا یؤمنون ایمان نروڑی پھر مزارع سرے ولی مانا اوسم نروڑی اندہ زمانم جزا من جن سر عمل دکن دوی ایمان را نوڑو کفر ہوکی اللہ ہوئی چھ ایمان توفیق نشتا ختم اللہ علا قلوبہم علا قلوبہم اللہ مہر والے دوی پر ایزنو باندی وعلا سمیہ میں دی پری غگنو بانے وعلا افسواری میں دی پری سرگو ماندے غشاوتن پر دی دی ایدی اتربت مخی سردہ چاویلی دا علت تے اس پر دے اس ختم اللہ لیکن دا منہ غیری سیدہ مرجوحہ دا ایز وریڈیس تلے کی دویم قول علمو جگر کڑے شدی دویم او جدادا چیرتا بالفرج و تقدیر دلتا دا علت شنو قانون دارے چا علت مخی اول کفر دے دیغین اورسا بے خاتم دلتا بالعکس کارو شو صحیح تفسیر دارے چا دیلے ورش سزارو کفر چا کلے بیمانو شو باس اس اللہ پہ محرو آرو زین لبے سوال لازی چا دی خلقو مان اللہ محرو آرو بے اولی ملامت تھی جواب دا چھے اللہ اختیار ورکڑے دا دی مثال دا لکھا دیو اوٹے لگتا سو دعوت کم بے او ایم چھے گینٹا نیمہ گینٹا اور سب رے مقام کی ورہ کی دیش دا چترہ پریوزی زی چھو زیون دیر خلقو آتا سو دیر دی مقام کی ناسی چترہ پریوزی دنو سوک ملامت رے کوروالا ننا دا خلق ملامت رے اللہ ویو حدائنا ہون نجدین خل آرہو بدا میں خودلی رہا دویم دل ترا مہر والا شوی دا وجہ دا پخانی کفر نا دنے بی دا مانا مال بچی وغیر اللہ تی واقع سو خوی دا مانا دا خیر نا محرومی دا دن نا تاجد نا درہیم جواب داری دا اللہ دری کسم صفات یو دا اللہ عادل دے احسان دے عدم ظلم اللہ بچا ظلم نکی احسان دا مانا لکمونگ او تاصل اللہ قرآن و سنت را کردے چا خواریزہ اللہ نو کردے سم رخل دی ملکی گریسی لیکن چی صحیح عقیدہ تعالی اللہ درکڑا دا بدا اللہ احسان پزا مانی مانی چی اللہ دا خور لکل حمل
دریم د الله د عدل صفت دی چې کله انسان غلط قدم کړي بس الله به سزا ورکړي پریدي چردا علا قلوبهم د درې شوی ذکر کړه ځکه اسباب د هدایت درې دي زړه کې سوچ دی غوږونه باندې اورېدل د سترګو باندې سوچ قتل ماده د ختم قران کې اته کرت راغلی دا لفظ تقریبا درې کرت بار بار الله راوړی ختم څه معنا بلوغ شیء الاخر شی آخر لرسیدل اصطلاح کې دا معنا انسداد و شی یو شی داسې بندېدل چې نه تېسه وتلی شي او نه ورته څه راتللی شي بالکل الله یو کلک زړونه دي نه څه راځي او نه تېسه وشي کله دا ختم دا معنا هم راځي عدم الفقه قصدن پوهېږي نه پردو گیری زنگ دے مرتبه را ختم سو دی دے خلقو دے خواہش تابی داری اکڑا غفلت کے واقعی دی تالی ورطوار ایشوی دی زلن لا دے قرآن و سنت والا سر بیزیا باسونا کی جنجال احلیلن فرمائی چیدے انسان گناولی کی گی زی نیک سړی ښه عمل کوي چې کله غلط کار وشي دا ولې یو وجه علماء ذکر کړی لانک مکلف بالمجاهده دا پاره دی چې تد الله سره تعلق لکه کوم چې په یو حال به خو خلد الله نه غفلت کې راته چې ګنا در نه وشي تعجد مم کوي ژاړې به مال بم لګي چې الله معاف میکا دویم زړه کې معنا دا قلب چینج کېدل او خطر او خطر اوړي راوړي ستا عجزی اللہ لان امیشہ شی دا اللہ دا ذکرنا سڑے غافل شی مخلوق سڑے زیادت اختلاط پیدا شی قلب شی کلب قرآن کی ذکر شی کلب مانا دا عقل لازی کلب مانا دا سینے کلب صدور کلب فوات ازڑ گئے دننا حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی ویدازونه ده مهربان الله په دې ګوتو کې یی تقلب کوي فیشا څنګه چې او غړې سي اړې راړې امام محمد ناصر الدین البانی رحمه الله لیکي د زړه مثال په شان د نور د سترګې د ګناه مثال په شان د اورې چې مخې له راشه رڼا ته دش ابو درداء رضی الله عنه فرمایي وید دې مثال په شان دا غدېګ دې اوړې راوړې کنه جوش کې شریش ابن رواحه ویل لك وزر چې دشته کې پروت دی کله په یو طرف اوړ یو کله په بل ځکه ویل على قلوبهم درې خلکو په زړونو باندې الله اداره غلي دا به اختلافي مسله ده چې عقل کم ځای کې دی چا وی دماغ کې دی چا وی زړه کې راځي قول لا زړه کې دی دماغ سره رابطه شته یو کې سمجھونه دی مړو چې کفار دویم ژوندۍ زونه دی ام بیاو دریم د ګناه والا کله انسان ګناه کوي د مؤمن د صفات د زړه صفات تقریبا قران سوار ل ذکر کړی دی د کافرانو یو وش جدا جدا مون سره الله تعبیر کړی دلته کې معنا ختم وعلى سمعهم ادی پرې غوګونو باندې مله وای ماده د سمې قران کې دو دیش کرت راغلی او دا لفظ یو سل دری اتیا کرت قران کې راغلی دی کله معنا د غوږ کله قوی سامعا کله معنا مصدری کله خبره چې اورېدلې کېږي وعلى ابصارهم دری خلکو په سترګو باندې الله وی پر دی دی دا ماده یو سره تسلوې کرت الله ذکر کړی را قلوبهم جمر او ابصارهم سمع مفرد ویل زکه دې کې معنا مصدری مراد ده یا علام واضح السمع غشا و ناشنا پر دی عجیب انداز مان دی بستر کی مهمه که غوگونا چاوی غوگونا زکا مخ کی راوڑی نبوت کی غوگ شرط تی و دی غوگ مانی خبر نقل کی گی چاوی نستر کی زکا ایکی نوری رانا مخلوق پلی در ایکی ظاهر تو قرآن معلومه گی چو غوگونا آغای عزت مندی پا نیز بس نستر گو لیکن دوار دا اللہ انعامات ولهم دی انسانان لاللہ تلاوی عذاب و نازویم عذاب دیر دیر لوی عذاب دی آخرت کی دنیا کی قید کول دو دی وجل
عین زال بے کی مانا دا منعی مائی عازب قگو بولے ویلے چھتن دماتش علی رضی اللہ بولے چھے عازبان ذکر انسائکم مجلسوں کے رکھو تذکرے مکوئے صلاح پہ دعبا دا گنا لیا دا خیٹ و دا فرش تذکرے دا چھے روڑی مو خوڑاو دا چھے روڑی بو خورم وادم دا سریا و آقا شان دا ربا دا سر لری دنیا دا عذاب نا سڑے پس بانی بچ کی کدل دا دنیاوی عذاب شی یو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود کر جان چرتا موجودی خاص کرد اللہ نا بکنا غفتل ایمان شکر امر بالمعروف ونین المنکر تزرو عاجزی جامع لفظ اللہ راڑو ورو ساعت کے اس دویم جماعت ذکر کی دا منافقانو تقریباً پنزل صفات بھی ذکر کی مقصد بدئی چھے انسانانو یہ دی صفات و نظان ساتی و من الناس بازی دخل کن اللہ ویسا خلق دی جامعہ کی سپک ناس کے معنی دا انستا انسانی اوبل سرکی نہیں کنا دا انسان مرضی چھا چاہ سر تعلق نسا دی ازان لیوزے کی ناس دی نر انسان طبیت مدنی رے مدنی تب عرا مانا سو ہے سو آورا دی کے معنی دا نیسیان دا انسان مانی یہ رازی نوس کے معنی دا ظہور دا کارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم شکل مدینے لراغی اتحادی دی خلق مابین کی جوڑ اکڑا اول منافقانو رکتونا نکول شکل دا اسلام جنڈا مقبوران دیتلا نو باس تحریکونا شروع شو یو اول جماعت عبداللہ ابن عبی ابن سلولی قائدو لغت کی منافقت کی معنی دا سوری دا منافق نہ منافق ذکر ہوئی لگا سن شاہ خادم ہوئی دوسری کارا کری یو مانے زانک کارا کی چوار شنوی صاحب المائنے نوس دیر اقسام مشترے شکی عملی عقیدوی کلے اسڑے عقیدوی منافقی اچھی زائری منزم کئی روجم نے شکو اللہ و رسول سے لورانا دا کلے اسڑے اللہ و رسول سے جوڑے لڑی خو عمل تی خراب شی صحابہ و پزام مانے ریدل چمان منافقان نو حنزلہ رضی اللہ عنہ ابو بکر لویلی وز منافق شم لگا شید عمر رضی اللہ عنہ حزیفہ لویلی چیا حزیفہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطارہ دا منافقان و نمونی عید کری زبق کے نیم ویتنہی خو لیکن دا مانت تی ابن ابی ملیکہ فرمائی شماد دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر شملگری ہوری در طول مزامانی ریدل چم منافقان نو یہ ربائی سڑے پزانو کی حسنی بستری فرمائی چھے کم سڑے پزامائیں دا منافقت بارکی نہیں ریگی پوشش چھے دا منافق دے یہ رلک پکار دا ابراہیم تیمی فرمائی ویکل چھے ما دا اقفل عمل پا دے قول بانے پیش کردے دا منافقت نہیں ری دلے وینا کوم یو عمل میرے بل سفیان مزک جڑل وی دا ملگری ممی دے مسئلین پویا کردے چھے اس پی عمل ہونکم نو سو صف گننگارے علم نعمت تے خلے گن گورا گرانگ چھے دے ابن رجب ہوئی ویکل سڑے انہیں کار کئی لیکن بدے کے نفاق عقیدہ لری لکہ مزر زرار زورا ہو سڑے بر قرآن درس کئی لیکن دا بھی منافق سڑے بھی جمعہ جوڑے دا بھی منافق مقصد بھی دا قرآن پا دے درس ہو دا حدیث پا دے درس ہو دا جمعہ پا جوڑا ہو لبائن دانی انشاء اللہ رسول اللہ عزیز نا صرف دے مومن مقابلہ زان مشہور ہو تیرا ما خلص سنگو پیچھنے گورا مزر زرار جوڑ کے جماعتی جوڑ کے اللہ علی دا خلق منافقان دی یہ ردے گا دیر پکار دا حسنی بسری فرمائی شکر دے انسان دا جب و عمل او قلب زڑ جدا جدائی بس دا منافقات پہ طول بے دیو مسئلے کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم والی وجلنا ابن عاطر اکری آل محر الوجیز کی بے بخل دا گمان کی شکورا کل عبداللہ ابن عبی ابن سلیل بارک عمر ویلی زی وجنا لے خرجن اللہ عز من اللہ عزل جدا کلمہ ویلی وینا قلب ہوئے مڑا ملگری ہوئیشنی دویم اللہ عمر نو کڑے دریم ابن عاطر اکری دی دو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دی امام شافعینا دی طول علماء نے نقل کڑے سردہ لے دی سنا ویدی خلق لا الہ الا اللہ ویلی دی لا الہ الا اللہ دو جنہی سرا خلق مرگ نبچ ہو انہوں وجل پکار ہو وہ زمان پو وقت کے اسلام دے کفر دے دیکھ منافقت منافقت نشلے دے
چې کله یو سړی د چا په منافقت باندې پوه شو نو بس اسلام فرمایي چې بیر هغه وژل پکار دي. اوس خو الحمدلله اسلام غالب دی په هر ځای کې، ټینګه دی خلکو له مغلوب کاری خو لیکن دی غالب او شی به غالب هنده زمانه کې. ذکر ویلی من الناس، قرآن کې الله د منافقانو صفات بار بار راوړي. دا ولې یو دا مؤمنان تیری چې بیدار اوسېږئ، دویم د منافقانو د اصلاح لپاره کې دې شلې جوړ کړي، سړي له خبره کوا کوا امید دی چې اثر به روانې وکړي. دریم ګوره د دې پرې خبرو باندې دوکه نه شئ، ګیره به پرې خودلې پټګی به والي، نیک نیک کارونه به کوي لیکن الله ډېر بیدار به اوسېږي. سړي ظاهري شیانو باندې منو دوکه کېږي. عمر رضی الله به ویلي وی چې کوم سړی پرې مجلس کې جمعات کې ناشې اوږدو اوږدو آه آه کوي، نوافل کوي، قیام الليل کوي، دوکه پې نه شي تر څو پورې چې د پردي عزت لحاظ ساتي، د امانت لحاظ ساتي، دا مؤمن دی. ظاهري مسلې باندې به دوکه کېږي نه. قاسمی لیکلی چې انسان پرې پاجرانو باندې د خیر ګمان ونه کړي، خبیث او طیب سره جدا شي. آمنا بالله، مونږ ایمان راوړې په الله باندې او په روزو سنۍ. روزو سنۍ ورته ځکه ویلي، ابن عاطر لیکلی چې بیا وروسته به شپه نه راځي، یوم الاخر. وما هم د هم ضمیر دی من لراجي، ځکه معنی نه معام دی. دا ایمان والا نه دی. نو سوال مخ کې ویلی دی کې ایمان دی، دلته وی چې ایمان والا نه دی، ایمان شریف کې نشته. کړه رد کرامی او باندې ابن عاطر کریپ المحر الوجیز کی چې کوم انسان لا اله الا الله وای لیکن زړه له داخله شوی نه، نو په دې لا اله الا الله منیس پیدا الله نور کوي، دا بزله ده نه کوي. معنا دې ته نو دادا، ان الذين يقنن اغ انسانان كفروا الله وشكفر كره دي سواء عليهم برابر ده پدوی معنی انظر تم کی رور کی دوی لرام لم تنظرهم کوئی رور نه کلا یمنون ایمان نرودی ختم الله على قلوبهم لا مهر علی دوی پرزونو وعلى سمعهم دوی پر غون باندې وعلى ابصارهم دوی پر سترګ باندې الله ایس خاص نو پڑھ دی دی ولهم عذاب عظيم ودي خلق العذاب ده الله يدير له ومن الناس وبعض خلقنا من اغسوغي يقول شوي امنا بالله وباليوم الاخر من ایمان لرو په الله تعالی باندې پر رسنه ایمانه منس کی ټول ایمانه اترالل وما هم بمؤمنين الله وين دي داخله ایمان راوړونکو په ایمان شرعي. تو صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و سلم.